حکومت سره زمون امن معاهده وا چې تاسو به نور مزید فوج نه راغواړی نه به اف سی ال کار راځي د کم ملک انډوی جن چې دی د حدود ته نو پرون حکومت ته دغه معاهده خلاف ورزی وکړه چې نور مزید اف سی اهلکار راغوښتل او د اف سی اهلکار زموږ ملګري محاصره کول او یو مضبوطه چونی جوړوله سره ملک انډوی جن نه کړی دی په ملک انډوی جن کې چې کوم ځایونه دي نو دا ټول مونږ ته دا مونږ دلته د اسلحې نمایش دپاره نه یو راغلي دا دلته د انتظامیه چې کوم ده د دې د سره د امداد دپاره راغلي وو سو پورې چې په وزیرستان کې جنوبی وزیرستان کې ډرون حملې شروع وي د هغوی په بدله کې مونږ دا عملي کوو ځکه دا پاکستان پوځیان پخپله کوي هر ځای کې چې څومره ظلم کړی دی نو دې پوځیانو دې پاکستان حکومت کړی دی طالبانو مسله ده حکومت طالبانو بس دا کاډه ماډه موږ سیټ ټکو کې موږ غریبانو خلک یو چې موږ پکې دل نه شو موږ ځان سیټ ټکو په دې وجه او بس مسله ختم شله موږ خدا غنه کو سره په هر سره سیټ ټکی موږ مسله ختم بیا بره خپل کلی